پښتانه زیاتره کروندګر دي او مالونه ساتي، خو په دې ډېر کم خلک خبر وي چې د مالونو سره وخت تیرول او لمس کول د انسان ذهني ناارامۍ او اعصابي فشار کموي. او هم له دې وجې امریکا او د یورپ په یو شمېر هېوادونو کې خلک د مالونو سره د یوې ګنټې تیرولو لپاره زرګونه روپۍ ورکوي. د اعصابي او رواني ناروغیو د پوهانو په وینا، په مالونو او په خاصه توګه په غواګانو لاسوهنه هم یو ډول تیراپي ده چې ورسره انسان تر ډېره حده ذهني ارام ترلاسه کولی شي. امریکایي کروندګر وایي له ښاري سیمو ګڼ خلک ورځي او دوی ته له مال ساتنې د ګټې یوه بله لویه وسیله هم په لاس ورغلې ده. دلته د راتګ لپاره موږ سره ګڼ خلک وخت یعنی اپوینټمنټ اخلي، په خاصه توګه کله چې رخصت یعنی وینو د خلکو شمیر لا ډیر زیات شي. دا کار ډیر ګټور دی. په غواګانو د لاسوهنې او ورسره د یوې ګنټې وخت تیرولو 15 امریکایي ډالر فیس دی چې خواوشا 40,000 پاکستانی روپۍ جوړیږي. د غواګانو سره ساتیره یو نوی او ګټور کاروبار دی چې د مالونو په ساتنه کې تر بل هر څه ګټه ډیره ده. تاسو څه فکر کوئ؟ دا خوندور کار نه دی؟ خو دا کاروبار اوس له یو نوی خطر سره مخ شوی دی. د امریکا د زراعت حکومتي څانګې په چرګانو او مارغانو کې د ناروغۍ یعنی برډ فلو خورېدو اندېښنه ښودلې او وایي چې دا ناروغي مالونو ته هم خورېدلی شي. پوهان وایي که څاروي ناروغه نه وي نو بیا په لاس وهلو سره انسان نه ناروغه کیږي. موږ ګورو چې دا ناروغي مالونه د څومره وخت لپاره اغېزمنولی شي، یعنی د دې ناروغي وایرس د څومره وخت لپاره په څارو کې پاتې کېدلی شي. خو موږ تر اوسه په دې اړه مکمل معلومات نه لرو او د دې لپاره لا هم څېړنې روانې دي. په امریکا کې له مالونو سره ساتیری ته زری سیلګری یا ایګری ټوریزم ویل کیږي چې په دې هیواد کې خواوشا 28,000 واړه کروندګر خلکو ته په پیسو موقع برابروي. له دې کاروبار څخه یوازې په 2020 کال کې کروندګرو 1.2 ارب امریکایي ډالره آمدن ترلاسه کړی دی.